عجائب دی پزخمی افغانستان کی دیر ظلمنا پدی خورت افغان کی د انسان د وینو تگیر شرم خاندی داز نور بچر تنوی پا جہان کی داس دیر کی سی دلتا تیر شاوی دا غشان حدیث دلتا تیر شاوی چه دبل پا غخو خلا زندگی کری دا غرم فاجع دلتا تیر شاوی چه دبل پا وینو غخو نامنی گی دا انسان خو انسان دن شرمی گی دا بی دینا دا انسان پا قطار نده دا مردود با هم لاجون کوی اوسی گی دا سی خلق خلق نده زناور دی بلکی وایم زناور نا بتر دی تیرون کی او دڑون کی د انسان دی پمردار او مختا د هر بشر دی اس کی سبا در تکرم د ترگ جان او سی دن کے د سر خود و د غزوان چار باقی اوسی دلو دزڑ سرا کل خوی ورطا ورکوڑے وو منان سپین ی رنگ و او خستا ی ولڑوانا پا کتاب کی ما کس والدانا د قاضی انصار اللہ زی و دل برا سپا چار باغی وگڑت پوختانا تا نکا نمی ملا محمد عثمان دے دا ملا غلام نبی دا خاندان دے جہادی او پریزگار کورنی دا تول خبتی ترینت للی تاریخ جان دے حامدی تو توالی کڑی در تا کسا حیرانی گم دا کسا دا عجیبا تاریخ جان یہ اختتام کڑو زناورو ور تا غگش قضاوت کڑا دا شیبا تخت ولی یو چغلو دے ترک جانا ور تا غگش پا تفصیل کوم بیانا کور نورک شکورن ای زوری دلا ور تراغ دکال تلوی خبگانا خاندانی پس روح کو جاڑی دالو دا پدوی بد اللہ و امتحانا ہرے خواور پاسی گر زکڑی پوختنا ہر وگڑے ددے کورو سرگردانا ٹول خپدی دا تارک لغا مجاڑی ہر یو پردی پو جڑاد خاندانا اوری مرد دا ٹوڑی غفتنا نیشتا دا ہر چاپ و اوخ کلون دیخ پل گریوانا غم یہ ڈیر دے تارک نشتا عجیبا دا تارک لغا مجاڑی زوڑو زانا دا بچر تی او سبا پری تیری گی پاتا نشتا نئی سوک روڑی بیانا پر
فراق هر سړی ډیر جګر خون دی هر سړی د پدې کار باندې حیران د انسان په جامه دلته شیطان دی لوی خدای ته صابر په دې جهان رب ته یې په دنیا هم شرمنده کړی ته پورا کړی دا زموږ ستر ارمان زنګ یې راغې د پیسو طلب یې وکړو تخت ولې یو سوغلو و طارق جان کورنۍ سره یې وکړلې خبري کورنۍ سره یې وکړلې خبري روپۍ غواړي ویرن کړل رحمان طارق جان هم ټلیفون کې غږېدلو هزار کړی دا غغلو د غزوان ټلیفون کې ورته وایې ګران پلار روپۍ ورکړه کان بیل په میشي ځان حمیدی تو توالا سمر بدبختی دا درو پیل پار وجنش انسان جوڑا رغل پپینز ویش لکا گران ربا تکڑی پدوی روغ دنیا وران یا سر شو چی روپۍ ورته پیدا کړی زی راشي چی د کور ورک سودا کړی یو او بلې پیسې رټولولی ورته پی خوا عجیب پی خستړی کورنۍ په اندیښنو په غمو سروا سرگردان پا ما خامو پا سحر و دوی پا لٹات پیسو و دو یا خدایا وگ دیکی دا حقیقت دا سر تر پایا کلا کلا دا غمونو جوڑ باران شی پخو خلقو د پاک رب چی انتحان شی کلا یو غم کلا بل غم ور تسر شی دیر عجزا دا انسان ور تا اوتر شی حامدی تو توالا جوڑا بغاو غاشی تا تارک مڑے چکور تا ور تراشی دا تارک مڑے چوارا سی دکور تا جڑا گانی ہری خواشوی ہو ہر لور تا عجیب غندی دا پی خوا ایزوانا مخلوق جمع شورت للبحر خوانا دا غمونو سا پر اغلا پریوتا لا پکلا دا تارک جان را غرزی دا لا شر او شور شو جڑا گانی فریادونا د تارک پکو رب ریوت الغمونا عاجب خوبو کی دعو عزیزانو ترگی استد تارک و جاہلانو زن مشو مو ہم سپن گیری پو جڑاو گریوان لن پخپلو اوکو دو هر چاو یو نچا پکو سی ڈکی شویل خلکو دا غغل پای غندل پٹکو کلکو یو
د ویر او د ماتم جوړا فضا شوا په کال د ترک جان باندې غوغا شوا رب استرا سزا تور کړی خاون دا دوی بزار کړل دنیا ل دې ژوند دا انسان په جام دلت شیطان دی سنا ور دی جاهلان دی ظالمان دی چاچ کړای دا غکار د انسان انسان سچ دا غفر د جهان دے زمون ټول ل پاک رب نه تمنا دا رب غر کړی کړی چکړی جفا دا رب ور کړی ترق جان ته جنتو نا دخمنانو تای ورکڑ دو زخونا لعزار نتو خدی کولی ناشی پا حرام خوشحالی کولی ناشی پا دنیا بجبا کارو پا نقصان وی آخرت کی بائی زیم تل نیران وی حامدی تو توال پاتی دا دنیا دا خود با عمر تری نکڑا دا ہر چا دا حامدی تو توال پاتی دا دنیا دا خود با عمر تری نکڑا دا ہر چا دا